ما محترم جميل صادق سيب چه تاثرات او كلام و ترنال شبهير سيب واردو و ده بي محفل صدر محفل چه سوق ته ده من دلیل سيب توی تخواست تو چه راشی و خفل تاثرات و خفل كلام و ترنال ما د ځمکې په مخ هغه لال کتل و چې موندې شي په برجونو د اسمان کې او دې ما ډېر عزت راکوله دې عزتمن کې هغې په باره کښې یوه مصره وم له غریب آباد چې وي زه د ځمکې قابل نه وم ولې تا بوتلم اسمان ته نو دې موږ له ډېر عزت راکوله دې عزتمن کې او په زبردست یو خپل یو مات کور غزل چې د فکرونو ډېرې بلې ساتو چې د فکرونو ډېرې بلې ساتو مونږ د ذهنونو ډېرې بلې ساتو چې د فکرونو ډېرې بلې ساتو مونږ د ذهنونو ډېرې بلې ساتو مونږ پاسداري د روایاتو کړې مونږ پاسداري د روایاتو کړې په زیارتونو ډېرې بلې ساتو مونږ پاسداري د روایاتو کړې په زیارتونو ډېرې بلې ساتو او دا چې په زړونو باندې راج دی زمونږ دا چې په زړونو باندې راج دی زمونږ ورته د زړونو ډېرې بلې ساتو او چې د دردونو مملکت کښې اوسي چې د دردونو مملکت کښې اوسي چې د دردونو مملکت کښې اوسو تل د زخمونو ډېرې بلې ساتو او سپرلي رابه شي اخیر به راشي سپرلي رابه شي اخیر به راشي د امیدونو ډېرې بلې ساتو او د چا د یاد د مېلمستیا په خاطر د چا د یاد د مېلمستیا په خاطر په مخامونو ډېرې بلې ساتو او مونږ کلیوال یې سرچینه د رونق پروفیسر صاحب مونږ کلیوال یې سرچینه د رونق د دې ښارونو ډېرې بلې ساتو او مقتده چې شبګیر صاحب واسطه اوس یې قدردان چېرته دي واسطه اوس یې قدردان چېرته دي خو د شعرونو ډېرې بلې ساتو